viewers زه طارق منټور یم او زه تاسو سره ډېر ټایم بعد یوټیوب چینل ته راغلم. د څه مصروفیات د وجې زه لږ مطلب نشم راتلی، خو نن درته په شارټ کې وایم چې زه به د نه بعد MS office باندې چې څومره ویډیوز دي دا به زه په پښتو کې جوړوم. زیاتر سټوډنټس ماته دا وایي چې سر چې پښتو کې جوړې که نو موږ به پرې لږ ایزي پوه شو. انشاءالله ډیټیل سره به ووایو. MS office چې کوم ویډیو زه جوړوم دا ایډوانس لیول دي، دا بیسیک لیول نه دي، دا ایډوانس لیول دي. ایډوانس لیول مطلب دا دی چې موږ به په آپشن کې دننه آپشن وایو، بیا په هغې کې دننه سب آپشنز به هم وایو. لږه ډیټیل سره به ځو. بل خبره دا ده چې MS office چې کله موږ لانچ کوو، لانچ مین اوپن کوو، د دې زموږ سره مختلف میتډز دي چې په څو طریقو باندې موږ ناٹ اونلی MS office بلکې مختلف قسمه سافټویر که ته اوپن کې نو د دې موږ سره 11 طریقې دي، یعنی 11 طریقو باندې دا موږ اوپن کولی شو. که هر یو اپلیکیشن ته اوپن کې خو چې اپلیکیشن وي ناٹ ان اپریټنګ سیسټم. اپلیکیشن موږ په 11 طریقو باندې به کولاو. هاو ټو لانچ MS office، یعنی موږ سره MS office چې کوم دی هر یو اپلیکیشن په دې کې دننه چې کوم دي په دې کې زموږ سره دی ورډ دی، ایکسل دی، پاور پوینټ دی او ایکسس دی. دا زیاتر زموږ استعمال دی. بیا په پروفیشنل طریقه باندې که مخکې وګورئ په دې کې زموږ سره نورې طریقې هم دي، خو دا 11 طریقې درته زه ښیم چې په دې 11 طریقو باندې به ته MS office کې دننه د اپلیکیشنز چې کوم دي دا څنګه کولاوې. اول MS office دی څه شی؟ MS office موږ سره یو پیکج سافټویر دی. په دې کې زموږ سره 4 داسې سافټویرز نور دي چې هغه موږ کله MS office انسټالو نو هغې سره هغه اپلیکیشنز نور هم راشي. دغه رنګې پیکج سافټویر موږ سره کورل ډرام دی. کورل ډرام چې کله موږ انسټالو د هغې سره ریلیټډ نور سافټویرز هم راشي. دغه رنګې داسې ډېر سافټویرز دي چې هغې ته موږ پیکج سافټویر وایو. MS office پکې یو داسې سافټویر دی چې هغې ته موږ پیکج ویلی. تنګ موږ سره دا دی چې زه تاسو ته اوس راځم د طریقو څنګه به موږ یو MS office اوپن کوو. پهله طریقه دا ده چې ریسنټ فایل مطلب دا دی چې موږ سره کم فایلونه موږ آلریډي اوپن کړي وي یا کم فایلونه موږ انسټال کړي وي هغه موږ سره په سټارټ مینیو کې پراته وي. په سټارټ مینیو کې کم پراته وي هغې ته موږ ریسنټ فایل. ما سره خو وینډوز 11 ده، تاسو سره به شاید وینډوز 10 وي یا به چا سره وینډوز 7 وي، ډیپینډ کوي ستاسو په ضروریات باندې. خو ما سره وینډوز 11 ده. صحیح ده. وینډوز 11 باندې که ته وګورې نو دې باندې کلیک کې نو دلته تا ټول فایلز راشي، یعنی ټول اپلیکیشنز او فایل راشي. دا وګورې دا فایل نه ما کولاو کړي دا ریسنټس فایل دي، او که دا اپلیکیشن وګورې دا ما سره آلریډي انسټال دي. نو آل اپس باندې به کلیک کې. صحیح ده. او په دې آل اپس کې به ته وګورې چې MS ورډ دلته ما سره په کم ځای کې دی. MS ورډ به دلته چک کړي چې ما سره MS ورډ په کم ځای کې دی یا ایکسل کم ځای کې دی یا پاور پوینټ چې کم دی هغه دا دی. نو دې باندې به کلیک کې تا سره به MS ورډ چې کم دی دا اوپن شي. صحیح ده. پهله طریقه یې دا وه چې ته به په سټارټ مینیو کې ګورې. نو په سټارټ مینیو کې دلته په وینډوز 10 کې سټارټ مینیوز بدله ده، په وینډوز 11 کې سټارټ مینیو چې کوم ده دا بدله ده. یو طریقه خو دا شوه. بل طریقه دا ده چې آل پروګرامز. نو آل پروګرامز مطلب دا دی چې دا څومره پروګرام یعنی دا آل اپس، د آل اپس ته هم مونږ ریسنټ اپس وایلی شو، خو دا آلریډي انسټالډ دي. صحیح ده. نو دا مونږ دلته نه هم کتی شو. دې ته دواړه ریسنټ اپس هم ورته ویلی شي یا آل اپس هم ورته ویلی شي، خو دلته سټارټ مینیو بدله ده ځکه دلته ټول هر یو شیز انټیګریټډ دی، یو ځای ته یې راغونډ کړی دی. نو یو دا طریقه شوه. بله طریقه دا موږ سره دا ده چې شارټکټ کی په ذریعه که ته هر یو اپلیکیشن پسې ګرځي او هر یو اپلیکیشن لټې او نه پیدا کیږي. مثال کے طور پر تا یو اپلیکیشن انسټال کړو، صحیح ده، او هغه په ډیسکټاپ باندې نه راځي، په سکرین باندې نه راځي، دلته په سټارټ مینیو کې هم نشته، هغه به ته څه کې هغه به ته پیدا کې ځانته او بیا به هغه ځانته اوپن کې. نو د دې نه اسانه طریقه دا ده چې زه تاسو ته د دې یو شارټکټ کی جوړه کړم. اوس که دلته ته راشئ نو موږ سره MS ورډ چې کوم دی یا MS
एक्सेल या पावर पॉइंट या एनी एप्लीकेशन چې کوم دی په ډیسکټاپ ما سره نشته دی. ټیک ده. نو زه به داسې کار وکړم چې زه به دلته آل ایپس ته لاړ شم یا سمپل داسې به وکړم چې سرچ پې کوم. دلته دا ورډ دا دی راغو، دا یو طریقه ده، دا یو څلورم نمبر طریقه ده چې ته به د ورډ چې کوم دی په کومه، نو دلته به راشي دی باندې به کلیک کې صحیح ده، او دا به راشي پین ټو ټاسک بار یا پین، دا به پین کې، دا یو بیله طریقه ده، هغې ته زه راځم. نو په دې باندې به رایټ کلیک کې، رایټ کلیک پکې، او دلته به که پین که په ټاسک بار کې نه وي نو ټاسک بار ته به راشي. ټیک ده. خو دا به ته راولې او رایټ کلیک پکې، نو دلته نه هم ته دا اوپن کولی شي یا دلته دا ته زر کلیر کولی شي. خو چونکې زه شارټکټ کی غواړم، زه وایم چې زه د شارټکټ کی په ذریعه باندې ځان ته څه وکړم، کولاو کم. نو دلته به راشم په مای کمپیوټر باندې به کلیک کم، مای کمپیوټر باندې مې کلیک کړو، سی ته به لاړ شم او په سی کې به زه پروګرام فایلز ته لاړ شم. پروګرام فایلز کې به زه وګورم ورډ مایکروسافټ آفیس، چې کوم مایکروسافټ آفیس دی هغه به زه کلیک کم. ما دلته په ډیسکټاپ باندې ایم ایس آفیس چې دا کوم آیکن دی لکه څنګه د ایکسس دی، څنګه د ایم ایس ورډ دی، دا په ډیسکټاپ باندې راوستو. زه اوس دې له شارټکټ کی جوړوم، دې باندې به رایټ کلیک کې، دلته به راشي په راپټي ته ویډیو